سلامونه وخت مو په خیر د اجمل شاه فیسبوک باندې او یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. لس اوریز لیګ ته ډېر شمېر افغان لوبغاړي واخیستل شو. ډګن کلي د ټورس لوبډلې د مجیب رحمان او ظاهر خان له اخیستو وروسته د هغو په اړه حیرانوونکې څرګندونې کړې دي. نجیب زدران په دغه ریکارډ کې تر ټولو مخکې دی. نور جزئیات په همدې ویډیو کې وګورئ. یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ. لس اوریز ټي10 لیګ ته ډېر شمېر افغان لوبغاړي واخیستل شول. د ابوظبي لس اوریز ټي10 لیګ سیالۍ بولې بیګا ترسره شوې چې د نورو خارجي لوبغاړو ترڅنګ ډېر شمېر افغان لوبغاړي هم په دغه لیګ کې د بېلابېلو لوبډلو له لوري واخیستل شول چې دوی لپاره په یاد لیګ کې ولوبېږي. د ټي10 لیګ په درافت مراسمو کې خارجي لوبغاړي ترڅنګ افغان لوبغاړي نجیب الله زدران، فضل حق فاروقی، مجیب رحمان، اظهار الحق، حضرت الله زازای، کریم جنت او ابراهیم زدران هم د لومړي ځل لپاره په یاد لیګ کې واخیستل شو. باید وویل شي چې رحمان الله ګلباز، محمد شهزاد او نوین الحق له خپلو لوبډلو سره پاتې دي چې دوی به له خپلو تیرو پړاو لوبډلې سره به ولوبېږي. دا ځکه چې دغه درې واړه بولې ته هم وړاندې نه شول. د ابوظبي لس اوریز ټي10 لیګ سیالۍ د روان کال د نومبر میاشتې په 4مه نیټه به پیل شي چې 10 ورځې به دوام وکړي چې ټولې لوبې به د ابوظبي په شیخ زاید لوبغاړي کې ترسره شي. ډګن کلي د ټول لوبډلې د مجیب رحمان او ظاهر خان له اخیستو وروسته د هغو په اړه حیرانوونکې څرګندونې کړې دي. بیګا شپه د عربي متحده اماراتو لس اوریز لیګ ته د لوبغاړو اخیستلو بولې ترسره شوې چې زیات شمېر افغان لوبغاړي هم پکې واخیستل شوه. دغه لس اوریز لیګ له جوش او ولولو څخه ډکې لوبې دي او هر کال یې ترسره کیږي. یاد لیګ کې د افغان لوبغاړي د بېلابېلو لوبډلو له لوري واخیستل شول چې ظاهر خان او مجیب رحمان دواړه سلو توپ اچوونکو بیا د ډګن کلي د ټورس لوبډلې لخوا واخیستل شوه او د هغوی په اخیستو یې خوښي څرګنده کړه. دغه لوبډلې د دې دواړو افغان لوبغاړو له اخیستو وروسته په خپله رسمي فیسبوک پاڼه ولیکل: ځوان افغان ظاهر خان سپینر یو چینامن لوبغاړی دی. اوس مونږ راونیوو، هغه په میدان کې زموږ بریا کې یو مهم رول جوړوي. د سوچ او فکر سپینر توپ اچوونکی ماستر مجیب رحمان څوک چې د توپ وهونکو له سختو حالات سره مخ کوي هم مونږ اخیستی دی. نجیب زدران په دغه ریکارډ کې تر ټولو مخکې دی. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د میډل آرډر تکړه توپ وهونکی نجیب الله زدران د نړیواله شل اوریزو لوبو په وروستۍ یا ډیټ اورونو کې د سټریک ریټ په لرلو تر ټولو مخکې دی. نجیب زدران په 2019 کال راهیسې د شل اوریزو لوبو په وروستۍ یا ډیټ اورونو کې تر دا مهاله کابو 300 منډې جوړې کړې دي چې سټریک ریټ یې تر ټولو لوړ یعنې 222.8 دی. له نجیب زدران وروسته ویرات کوهلي تر ټولو زیات سټریک ریټ لري. هغه په 208.3 سټریک ریټ دویم مقام لري او د افغانستان شل اوریزو لوبو لوبډلمشر محمد نبي 200 سټریک ریټ په لرلو سره دریم مقام لري. همدا راز په دغه نوملړ کې د نیوزیلند تکړه الراونډر جیم نیشیما 4م مقام لري. هغه له 2019 کال راهیسې په ډیټ اورونو کې 199.15 سټریک ریټ لري او 5م مقام یې بیا له هاردیک پاندیا سره دی چې 108.8 سټریک ریټ لري. بلاخوا نجیب په نړیواله شل اوریزو لوبو کې لومړی توپ وهونکی دی چې په ډیټ اورونو کې یعنې د لوبې په وروستۍ اورونو کې زیاتې شپږیزې وهلې ریکارډ لري. هغه تر دا مهاله په وروستۍ اورونو کې 53 شپږیزې وهلې دي. له هغه وروسته ډیوډ میلاد په وروستۍ اورونو کې 40 شپږیزې وهلې دي او دویم مقام لري. بیا محمد نبي دی چې 40 چې د 40 شپږیزو سره دریم او آیون مورګان چې 40 شپږیزې په وهلو سره 4م مقام لري. که چیرې کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک، یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ.